جالسه قريقه. لك زيابتا بس سياسات كم لاغيره سبين اشوا ده سياسات عجيبه نشدا. لك سياسات خواسان كار دي دروغ دي جوتيم ويا مون بيم وايو طول ما خدا خلق اول راو ولو قلت دي ده اللي بطس غول خرو. لك عمرانا مخيو بجلسو كم يوم بدلك كنزل كولو ودي ده اللي خلق تعليم ابتدي نوس بدي ده اللي ولكي نوالو دنيا ده بابا پور بيو بل كنزو او زك دي خلق لمون سكريم دي بيچا لهون تكار نه نکړي داخلك بابا سموت مين كول واري. لك زي پتا كنزل بكو خلق لك بكو مين سبكيو خالي خيونا قدران دي او كنزل بم يو بس لك لك بكو استا پالتا اوټو گټو زما پالتا اوټو گټو دد وړي او شه دي هر دي خلق له مستر کې تورو کارون مارون ته بګي ضرورت نشتا او ته ما کنز زب تا کنز ما او دوټون د غربا بخيجي دا نه هواله دي خدای پاک پوه کی د دوی سره نه کمه وي دس نه هرال راکړي چې دا ویلو نه دي مولې هډې رخولې نه هراکړي مالې سوپر اکرلا تا له سوټه درکړلا ولته بلی خپي راګه زما ستاد نه پاکي او شانتي دي اسنه چې بلی الیکشن کې دان نه وشي زما وډران راځي زما سوټه وهي اسنه چې خطا جستا غ سوپ وهي نه څه خبره ده کوما غټلا کوتا غټلا کو زه ام پی ای شوما لومبي چکر وزه تال دوبه در کوما او دوه به ان شاء الله زو زستا سر دوبو ته نه زما نو زستا راځم به دوه قدمه کې نو پاک په تکلیف کې راځم پرده کې راځم اسنه سکوي نه ووټ پر لم بیا سکنه راکی او کو تاو غټلا زمارو لا بل استندل استه کې وار کې او کو ماو غټلا زو ستار ول لا استندل استه کې وار کما لکه ام پی ایس ایم زما کو صدر الله غو سه خپل په پټه کما اسنه سکمی وی نه مې بر الله ووټ هم نه راکی چې مخالف پالټه کس وسره دے ام پی ایس ایم دا زما بولکا پرته دا غو سروا چوا زو کو چرته مخالف پالټه او میټینګي چې هغه لازم په بولکا کې زما لا بولکا واچوا او غلی غلی زما هاي هاي شنا كم وقت اللي فات كلام ام بي اس لا لا ها وين ام بي اس هو تو كذا بس ما كان ناسي او الیکشن پسر راغه تای او کولی چولې دوه له کوسه به کار ده په دخل نه وونډو نه څنګهاله تل لګي زما فاته کې تازه په خبره پوهه کما څه څو په کالان کې اوره خرڅ کی ناغه غټي او کاروباري سړی ازو غټي او سیاستدان سړی ما چې دې خل ګرځي دا ووټ څنګه اخلم څنګه چلې سو پلان نه سره شته او کنه تا خو چاله ټک کاروم نه دی کړي په کارون چا وټون نه دی اغسته قبر غټا او غم خادي او جنازه دا درې کار ونه پرې دي او وس د شلوګې ته پرې کلی کې پارشا چې پکم ځای کې ښانه आले ښار وډونه چې څه شي نو ما ته وایا او زه په خټو کې ځان لیتی پیتی کما او ته مالیو تصویرو باسه هغه تصویر ته فیسبوک لور کې او هغه به تل پاس داوري کې چې ملنګ ایم پی اے او بل دا چې په جلسو کې یو بل پسې کنزل کولو او په پیر د رحمت شاه چې د وټون د غربا او بیا تیویني زه سعیده نو بلغه یو خبر مې وایا د شو الله کې شرمتې زه جلا شو خو چاله کې زه بیا جارم کنه ته بیا ته بیا خو دی وبس هاي هاي ام پی اس ایو د جړای لګه کما کوا ال ته بجاړی تو او شرمې غم بزو دې موبایل کیمرې ډېر صفادا او تصویرونه مال پدې کې وباسي او زه جوړزو زه سعیده ام پی اس ایو شربتي زمانه شربتي دو شربتي شرمتي بخبل وانا مرة كتاوة جنو
وتون دا سورا زکا می دی ازمن نہ خسو پدا او بیا بیا ور سو پی لرا پرے دا ازو کی الیکشن تا تاسو ودرا ولی ما ابو گلا ودرا ولی ازما وکي رو دل پدی دا رے تا گدا او گری وا دو تا او دوی ز تا د پی جان با ز پای ور ز نو ما او ز پ اسلام آباد کی ما تا سورو راغلی او زمارو تے ویلی فاغو چرته انکار کړو او دیدل چې زو ګټه مان تاسو زبیا اریو کار وکوم او سوټا او سوپ دی په دې کې چرته خطا نشي زما نه چې نه هغه سوپ ده یا ټیک تا زه به دوی تیو یم تا نه نو تا به ټول ووټ دل کی خدا نه خبر ډیره خراب ده چې سوپ به دې د خوش در کړی وي نو نه خبر خبر اسپیت چې زهر چولې نو خیره وته کو چې خدای پاک دې نونه هاون نکی گوس مونگا جو صحیح دا سروٹے چے گوس کے نو بیا وزی کنا نو سڑی دورو پشن اس پی مڑی نو سڑی پک ڈوڑیا پوری زلو خما رمی بند دی او تاس وی بیو پینزے دے گراو لے گما سن سیکرٹری رڈی و دریگا او تصویران رو تیمو پیجانا تر صرف داری تصویران رو باسا واس یو کس بیمار داد آخوا لزو یہ صحیح دی آزا بی ایس ابتا دور تکلیف سے لکاو ما دا پا سوال جواب کرو زبا در غلیو ما نا نا دا زمان مشاران دی ز خبر شو تدی بیمار دی ز سات ماشی اللہ لما اللہ تا خوشا لکی زمان دا غریبانان تا پوسو که جی مونږ زو او الیکشن پتار دی او کوم ما لیک سی نو ما ته وایې چې لرلو ارم پی اس اف بس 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 غلی شاب دا پیسو ته ضرورت دی 5000 ملیو 5000 ورکا الله دې تاسو خوشاله کی زنده قربانی پی اس او انتخابی دا سوپر الیکشن کوز وایې بیا سوپر یاد ساته الله دې تاسو خوشاله کی زنده قربانی په خیال ساته अरे कोवाची 500 रुपये सर पाते शुए मुंगे इलेक्शन त 5 रुपये इस्तले वे नो 4 रुपये लगे दिए और दा 1 रुपये पाते दी खुदा नूर ने टैक्सी वो नूर रोड पर पापा पा कलासपुर बनो करू वालो खलो दा वो चिताई में कलासपुर नो करी को रोड पर वाली दासे वो एमपीएस है वो ते पार जे की मजा आ मा बे जाली तो शर्मे गमजो इलेक्शन है पूरे तो शर्मेगा अबे वा आवाम शर्मो अरे कैसे पता کنزل بکو لگ لگ بکو مونگ سپک یو خالی وجودونا خدران دی اگر ما سر نه یو شانت دی اصلا چی بر الیکشن کی دانلی وشی چی سوک سوڑی لنا خراب کتون کو که دا ویڈیو ساسو خو خشوی او شیر ضرور که که دیشی ساسو دا یو شیر دا وجه دا چا جون بدل شی دا داسی نور کلو ویڈیو گن دا پرا زمونگ پیچ پالو که چینل سبسکرایب که دا اللہ پامان